کوم ماشوم چې د مور پی خوري نو د هغه الټیانې یعنی قی دا پلیتې دي او که پاکې دي. که دغه الټیانې د مور یا د پلار یا د بل چا په کپړو ولګي نو آیا دې سره به دا کپړې پلیتېږي که نه دا کپړې پاکې دي؟ یوه راسره جي دا ضروري مسله وپېژنئ. دویمه راسره دا مسله وپېژنئ چې زموږ په دې معاشره کې ډېره مشهوره ده، په سړو کې هم مشهوره ده، په زنانو کې هم مشهوره ده چې کوم ماشوم پی خوري نو د هغه د خولې جوټه کړي اوبه، د هغه د خولې جوټه کړی سیز خوراک یا اوبه، دا زمون خلک د دې نه ځان ساتي چې د دې ماشوم جوټه چې کومه ده دا استعمالول نه دي پکار. نو راځئ دویم راسره په دغې خبره وکړئ چې دا جوټه استعمال قابله ده او که د استعمال قابله نه ده. ګوره جي اول دا مسله وپېژنه چې کوم ماشوم پی خوري که نه او د الټۍ وکړلې او په ډکه خوله باندې وکړې، ډکه خوله داسې چې کنټرول پې نه کېږي او سمې ډېرې وکړي، نو دا الټۍ ګوره بیا د غټ انسان په شان دي. څنګه چې د غټ سړي په ډکه خوله باندې الټۍ دا نجاست غلیظه دی، سخت نجاست دی، دقه شان د دې ماشوم دا الټۍ چې کوم دي نو دا څه دي؟ دا پلیتې دي. که چا په کپړو باندې ولګېدي او د درهم د اندازې نه سیوا وي نو دا کپړې نجسې دي، د دې وینځل ضروري دي. که چا نه دي وینځلي او مونځ یې پرې کړی دا مونځ نه دی شوی، دا کپړې دي ووینځي او دا مونځ دې واپس راوګرځئ. او که د درهم د اندازې عمره وي یا د دې نه کمې وي، ټیک شوله که نه، نو بیا پې مونځ کېږي. که چا پې مونځ کړی نو شوی دی خو وینځلي دا چې کم دی پکار دي. دا خو یوه خبره شوه. دویمه دې کې دا شوه که په نیمه خوله باندې الټۍ وکړي، یعنی په ډکه خوله نه دي کمې وکړي. بعضې وخت ماشوم د خولې نه لږې شان اوبه راشي، د معدې نه پی راشي، الټیانې وکړي هغه لږې وي، ټیک شو، په ډکه خوله نه دي، نو په دې کې بیا بالغ او نابالغ برابر دی، دا ناپاکي نه دي جي، دا بیا ناپاکي نه دي. په دې سره کپړې نه پلیتېږي. هغه که نابالغ دی ماشوم دی او هغه که بالغ دی خو چې په ډکه خوله نه دي نو دا بیا ناپاکي نه دي ښه جي، کپړې پې نه پلیتېږي. دا خبره مو شوله. بله خبره دا وکړه چې د ماشوم خوراک کوي، پی خوري یا بل څه خوري، خو دا د حلق نه تیر شوي نه دي، د تالو نه تیر شوي نه دي، په خوله کې دي او د خولې نه دا پی د چا کپړو ته ولګي، ټیک شوله که نه، خولې نه راتوي کې د چا په کپړو ولګي یا خوراک پکې نور دی خو دا خوراک دننه د حلق نه تلی نه دی، نو دغه ګورې ناپاکه نه دي ښه. که دغه په کپړو ولګي نو کپړې بالکل پاکې دي او کپړې په دې سره نجسیږي نه جي. دا مسله به ستاسو زده شوي. بله پکې دا وکړه چې که پی د مور دي او که د ډبو دا تیار پی دي نو دا دواړه د الټو په حکم څه اثر نه غورځوي. که د مور پی دی او که د ډبو دا تیار پی دي نو د الټو په حکم څه اثر نه غورځوي. الټو حکم به همدغسې وي چې دا کم تاسو ته ما بیان کو. دا مسله خو ختمه شوه. دویمه مسله دا وکړه چې یو ماشوم پی خوري نو د هغه د خولې جوټه څنګه ده. زموږ خلکو کې سخته دا خبره مشهوره ده. نو ګوره کوم ماشوم چې پی خوري که نه، که د هغه په خوله کې پی موجود دي یا خوله تازه د پی او ککړه ده چې هغه پی پکې ښکاري او دغه ماشوم په اوبو باندې خوله کېښوده نو یقینا بیا خو دغه اوبه سکل نه دي پکار، ټیک شوله. یا په یو خوراک کې خوله ولګوله نو دغه خوراک چې هغې ته یقیني غالب ګمان دا دی چې د دې د پیو دا دغه چې کوم دی دا د اوبو ته لاړی، دا د خوراک ته لاړی، نو بیا خو د هغې استعمال نه دی پکار. خو نه که مور ماشوم له پی ورکړي د هغې ټیم شوی د ماشوم په خوله کې پی نه ښکاري، اثرات پکې نشته دی، ټیک شوله که نه، خولې پاکه ده د پیو نه، نو که بیا د ماشوم چېرته اوبه جوټه کړي یا یو خوراک جوټه کو نو دغه خوراک یې مور هم خوړی شي، پلار هم خوړی شي او هر څوک یې خوړی شي. بیا ګورئ که کومه خبره مشهوره چې ګینې د جوټه بعضې خلک د سختۍ سره ځان ساتي، د ماشوم خوله به پاکوي، د پیو به ټیم شوی یا به خوړلي او بیا به هم د خلک ځان ساتي، نو دا خبره بیا ټیکه نه ده، بې جوټه څه خوړی شي. او بعضې کسانو پکې لا دا تپوس کړه چې بعضې پلار ته په دې وجه د جوټې نه ځان ساتي چې دا پی به د ماشوم د اوبو ته لاړ شي، د اوبه به زه وڅکمه نو په دې سره به دا ښځه په ما حرامه شي. ولې زه ور دې ښځې زه خو یې خاوند یم او بیا به یې رضایي زوی وګرځم، نو په دې سره رضاعت هم نه ثابتېږي او نه پې ښځه د نکاح نه وځي. لحاظه دا ضروري مسلې وي جي، تاسو به زده کړي وي نو لازم په تاسو دا ده چې د معاشرې ته ورسوئ او د خلکو ته اساني پیدا شي، نو زمونږ او ستاسو په ثواب کې څه وي. وصلی الله علی النبي